څرنګه چې مینه او مستی سره تړلې ده دغسې غزل او رباعي سره تړلې ده څرنګه چې مینه او مستی سره تړلې ده دغسې غزل او رباعي سره تړلې ده اوس په یو صورت جدا کېدلی له یو بل نشو اوس په یو صورت جدا کېدلی له یو بل نشو اوس خو مو جانانه زندګي سره تړلې ده خیال ورسره ځکه ډېر کوم له وسه کاره چې خیال ورسره ځکه ډېر کوم له وسه کاره چې دا غوټه مې ډېره په خواري سره تړلې ده ډېرو ګرانو ملګرو سلامونه احترامات او مینه د موږ مرکې چشپې ورکې دي خو چونکې خپل کوشش بیا هم کوو نن بیا د ډبرې مازدیګر ده او ملګري سره راویلته سوي یو او په دې کښې له موږ سره عصمت ګیلمن چې ډېر ښکلی شاعر ده د موږ یار شاعر ده او داسې شاعري کوي چې د خلکو په زړونو کښې خپل یو ځای جوړ کړی ده نو هغه مو نن تاسو سره بیا میلمه کړی ده او خوندور شعرونه به ځینې اورو یو څو خبرې به راته وکړي د خپل ژوند په حوالې یو څو سوالونه مو پرې وکړو او بعد له هغې نه به نوي شعرونه به یې لیکلي نوي غزلونه به یې لیکلي نو هغه به موږ سره شریک کړي نو راځئ د عصمت ګیلمن نه کښلي اشعار اورو بس امید صاحب تا مننه کوم د ټولو ملګرو د ټولو مینوالو مننه چې ما ته مو وخت راکړلی شعرونه به درته ووایم شعرونه به بالکل راته وایې خو عصمت ګیلمن صاحب دا یو سوال که تاسو نه وکړو تاسو نه موږ مرکې کوو خو چونکې سوالات نه در باندې کوو نن که ووایو چې یاره دا شاعري تاسو شروع کړې ده بیسیکلي څومره وخت پی کېږي یاره تقریبا 4-5 سال به کېږي 4-5 سال به کېږي له دې سره صرف تاسو غزل لیکئ نظم یا نور صنفونه لیکئ یاره خو غزل لیکو نظم لیکو شعر لیکو نظم د چیرې لیکلی ده نظمونه مې لیکلي دي ښه په دې مرکې کښې به سره شریک کوې که نه بلې کښې نظمونه به انشاءالله بلې مرکې چې شریک کوو ښه مننه ډېره مهرباني ښه ده بس ډېر زیات سوالات بیا نه در باندې کوو چې سوالاتو بیا نظم برخې ته پرېږدو او چې اوس موږ سره خپل کلام شریک کړي او ښه په حوصلې سره یې ووایه موږ دا ټول ملګري چې خوند ځینې واخلو شعرونه دي چې لکه د غرو په سکو لمر یم په قرار مې پرېږده دلته څو ورځې مسافر یم په قرار مې پرېږده لکه د غرو په سکو لمر یم په قرار مې پرېږده دلته څو ورځې مسافر یم په قرار مې پرېږده تندی به مات کړي ما به ځای څخه ونه خوځوې ته که سیلاب یې خو زه غار یم په قرار مې پرېږده ډېر ښکلی په قرار مې پرېږده ډېر زبردست نور شعرونه دي چې له زړه ورغلی وم له نه زړه راغلی له زړه ورغلی وم له نه زړه راغلی په طبیعت د لالي وپوهېدم چې ستا له نوم سره یې په بړچ وژړل اوس په مات سوي زړګي وپوهېدم له زړه ورغلی وم له نه زړه راغلی په طبیعت د لالي وپوهېدم چې ستا له نوم سره یې په بړچ وژړل اوس په مات سوي زړګي وپوهېدم او زما په ویلې ټنډې نه شولې پوی زما په ویلې ټنډې نه شولې پوی دا ستا په ګونځې تندي وپوهېدم چې لاس مې دروړ او نارې دې وکړې ویل دي چې مات شول بنګړي وپوهېدم چې لاس مې دروړ او نارې دې وکړې ویل دي چې مات شول بنګړي وپوهېدم طبیب ویل کور ته یې ورسوی زه په عصمت بیټني وپوهېدم طبیب ویل کور ته یې ورسوی زه په عصمت بیټني وپوهېدم ډېر ښکلی ډېر زبردست عصمت ګیلمن صاحب ډېر خوندور اشعار خدای مو خوشحال ساته چې دا ملګري موږ ته په دې پروګرامو کښې وخت راکوئ او دا د موږ د ټانک د علاقې چې څومره شاعران دي چې څومره اقوام دي خو د پښتو شاعري سره چې یو ورته دوی نسبت لري نو هغوی ته د موږ دروازې خلاصې دي شرار صاحب نو کلام خو د داسې زر نه پرېږدوئ چې غزل به نور راته وایه غزل به درته ووایه چې لکه چې بې اوبو نه شنه فصلونه وچ لیده شي لکه چې بې اوبو نه شنه فصلونه وچ لیده شي ما ته زما د زړه اوس ټول زخمونه وچ لیده شي لکه چې بې اوبو نه شنه فصلونه وچ لیده شي ما ته زما د زړه اوس ټول زخمونه وچ لیده شي او یا به غربت ځپلی وي یا به یادونو د چا امید صاحب یا به غربت ځپلی وي یا به یادونو د چا چې په ژوندون د دې سړي هډونه وچ لیده شي چې ښکلاګانو ته به خلک د دنیا حیران چې ښکلاګانو ته به خلک د دنیا حیران و بارودو سوي دي اوس هغه غرونه وچ لیده شي ډېر زبردست ډېر ښکلی بیا ووایه دا شعر
چې ښکلاګانو ته به خلک د دنیا حیران و بارودو سوي دي اوس هغه غرونه وچ لیده شه دا بعضې پښتنو سرونه ډک لاکل دا بعضې پښتنو سرونه ډک لاکل دا بعضې پښتنو سرونه وچ لیده شي ډېر زبردست ډېر دا بعضې پښتنو سرونه ډک لاکل دا بعضې پښتنو سرونه وچ لیده شي او یارانو فکر ورته وړی یم حیران ولاړ یم یارانو فکر ورته وړی یم حیران ولاړ یم د ساقي ډکه میخانه جامونه وچ لیده شي عصمته اوس دې د چا یاد لکه چې نه تنګوي عصمته اوس دې د چا یاد لکه چې نه تنګوي عصمته اوس دې د لیمو سرونه وچ لیده شي ډېر زبردست ډېر بهترین ډېره مننه خوشحال اوسې امید صاحب ته او ټول مینهواله خوشحاله اوسې ډېره مننه خیر دې وي درته ملګرو عصمت ګیلمن صاحب ښکلي کلامونه موږ ته پیش کړل یقینا چې موږ خو خپل ملګرو خوند ځینې واخیستی ډېر خوند یې وکړی ډېره ښکلې شاعري کوي عصمت ګیلمن صاحب د موږ په هغو ټاپ یارانو کښې ده د شعر په حوالې سره نو خو دا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سر ته رسېږي نو په راتلونکو نورو پروګرامو کښې بیا به سره وجده کېږو موږ ټولو ناستو ملګرو ته راکوي اجازت دی لوی الله په امان